بسم الله الرحمن الرحيم. زمان عبد القيم ده سر ارزو تیم تر سره تعلق لرم. منګلا محکمه زراعت ډیر د غره کلی دي د لوچې لاله نوی لګولې ده دی باغ لګیدل تقریبا دا دو کلی دي ټماټر را کلی دي د لوچې لاله وس نوی لګولې ده د پاره کانټا را کلی دي دا د غنمو پلاټې لاله لګولې دي نو زمون سره ډیر دغه امداد کوي کوم دا فیلډ ورکران دي دا خو ماشاء الله زی زمونږ دی باغ لا راځي معاینه کوي په بوټو کې څه مرشته څه نشته دي پیازو لا راځي دي ټماټرو لا راغلی دي غنمو لا زی راځي غنمو کې دغه کوي معاینه کوي چې غنمو کې مرشته نشته دي غنمو لاله د ویان هم دغه راکلی وي د مرض دپاره اما سلطان دی او په سلطان زمیندار باندې مې نامه مشهوره ده او زمیندار خو ډېر وخت نه کوم په دې علاقه کې مې تنگی ناقه کې مې دا شپږ کاله وشو کوم دلته زمیندار او کوم مخکې بل ځای کې کوله ډېر وخت نه زمیندارې کار کوم خو شکر دی خیر یې ناس نه راړې یار دا بوټي بوټي دا څه څه دي دا هم لاله تخمون هم راکړي دي دا د لوچو دا هم لاله راکړي او پلان هم راکړي او دا پیازو ګوزاري دا چې څه وسکاري دا لاله موسم راکړي تیر کال هم لاله دا سامان نه مامان نو شي نه راکړي دا سیمانو دا جالونه دا شي نه لاله راکړي او دیر راکلی دیر خستلاس را سڑک او دی بوٹو بوٹو دی پارا را پتی دی پارا چار دیوالای دی پارا کندتار را کرده ری اغم لگوالی را چار چار پیرا دیر مخبوز کی دیر سو دیر خسته کار ری زمانگ سر کرده ری دیر کار کئی دارا یار بوٹو پیدا که زمانگ سر دیر کار کئی منگ دا دیر مولا ایجارا کئی دیر بوٹو منگ سر دیر خسته کار منگ دراز دیر شکریہ دا کو او دیر کار زمانگ سر کئی او دیر لاس کون لاس کئی والله دیر اندخشان برقرار لری او دغه شان دی موږ ته مخ او پان لري چې موږ سلا سړې نو موږ مخ کې کار کوو چې موږ سلا نه لري نو موږ به واځي سم شو کولای خو دا به کې تراو ورین دا ټول راشي نه نه کاری دا به کې مطلب دا چې موږ سره سم داسې ولدار دغه شان افسران زموږ په علاقه باندې راولي ایماندار افسرانی او دغه شان ایمانداري کار کوي نو موږ به خوشاله او ان شاء الله چې عمل په ټول برابر شي تر غنمو نه د پیازو د غنمو د ټماټرو پورې دا ټول شینې موږ راکړي دا ظاهرې دي دا لوچې راکړي پر اوس کال دا ظاهر ولاړه ده دا سیمان دا کنده تارونه راکړي دا موږ غوړي دي په دا خواري موږ کوو دا چې راکړي لکه مخامخ ولاړ دي ته پټ پر خبره نه ده چې غني پټ دي هر څه موجود دي ولاړ دي کلیم دي ان شاء الله په موږ په شوق کوو اوکې